پاسون ټي وي مینوالو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. پروګرام ادب او کلتور سره زه یم مزمل مشال. په پروګرام کې نن موږ سره میلمه دی زیت الله مجنون. زیت الله مجنون صاحب سره به خبرې اترې کوو او د هغوی سره به نور ګپ شپ لګوو، د هغوی نه به کلامونه هم اورو. موږ سره اوسئ. مجنون صاحب په پروګرام کې ته ستړي مه شوی. خوار مشه باد اوسي. ستاسو ډېره مننه چې تاسو زه خپل پروګرام ته راوغوښتم. پاسون ټي وي زه ډېره شکریه ادا کوم چې تاسو زه راوغوښتم او ما له ټیم راکړو، نو ډېره مننه ستاسو، ډېره شکریه. مجنونه زمونږ کتونکو سره د پاسون ټي وي مینوالو سره خپله پیژانګلو وکړئ. زه خو د مومندو ضلعې د بابیخیل څه تعلق ساتم، په سپینکي کلي یادېږي. دا زما کلی دی او د اوسېدونکی یم د سپینکي د مومندو د ضلعې، او زیت الله نوم مې دی او مشهور تخلص مې مجنون دی. شاعري زه لکه په مجنون کوم. کتونکو سره به څه شی شریکوئ مجنونه؟ که ستاسو اجازت وي نو یو څو شعرونه دي چې دا مې نه وي، لکه دا به ورسره شریک کړم. نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، ښکلی بدن دی د میلو د افریقې په شان، او مخې ته به وایي بارانه وخلې خټه ده، مخې ته به وایي بارانه وخلې خټه ده، نو ښکاري لوړ جوړ د دانشګل د علاقې په شان. نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، او داسې ښکلي پوزه ښکلي داسې ښکلي غوږونه ته به وایي چې ببوزي دي، ښکلي غوږونه ته به وایي چې ببوزي دي، نو ښکلې لوړه پوزه د چیلم یا د توخې په شان، او نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، ښکلی بدن دی د میلو د افریقې په شان، او زلفې داسې ښکلې زلفې ته به وایي چې بروزې دي، نو داسې ښکلې زلفې ته به وایي چې بروزې دي، نو ګرځي پکې سپږې د ځنګل د افریقې په شان، نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، او ښکلې تورباڼه ته به وایي د شکون غشي دي، نو ښکلې تورباڼه ته به وایي د شکون غشي دي، نو ښکلې وړې سترګې د ټوپک د پټاقۍ په شان، نشته په ښایست کې څوک زما د معشوقې په شان، ښکلی بدن دی د میلو د افریقې په شان. او کتونکو د مجنون نه به په زمزمه کې ګانا اورو، راځئ دا راسه واورئ. بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې، وزه زما وزو پسې بې بته راپاسې جاړې، بس که خوارې بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې، وزه زما وزو پسې بې بته راپاسې جاړې، بس که خوارې باسه او مالې چې ښه سړی به وکم، بس که خوارې باسه مالې چې ښه سړی به وکم، بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې، او شپونکی مې وکړو د غوجلو مشره شومه، بس که خوارې باسه لا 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 لا، او د ډرې ورخزا مې ما کې، بس که خوارې باسه او د ډرې ورخزا مې ما کې، بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې، او کوخه سړی شي د پټرولو بې تیزینه، بس که خوارې باسه بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې، زه زما وزو پسې بې بته راپاسې جاړې، بس که خوارې باسه لا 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 سیل د کشمیر کوم، سیل د کشمیر کوم، او سړی چې زوړ شي څه ته جوړ شي، بس که خوارې باسه سړی چې زوړ شي څه ته جوړ شي، بس که خوارې بس زمن ګډې درنه لاړې،
او ښځه زړه شي د غیبت مړه نشي نه بس که خوارې باسه لا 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 د خوږې مینې راز پکې وي بس که خوارې باسه د خوږې مینې راز پکې وي بس که خوارې بس زمونږ ګډې درنه لاړې او چې د مجنون پهلوان واورم شعرونه بس که خوارې باسه لا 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 سیل د کشمیر کوم سیل د کشمیر د مجنون نه راځئ چې نورې ټپې واورو د هغه په آواز باندې تمانا لری لری ګرځه بلې بلې زما په ځان د لیونو ګمان راځي نه نارې دې لونګي نه جانانه ما د اسکول دیوال کې خاخ کوي بچه بچه چې هلکان را پورې ډډې سولوینه نارې دې لونګي نه جانانه تپوسې مه کوئ مرګارو بیګې بیګې ماته معلومه ده چې ډېرې بدې شمه نارې دې لونګي نه جانانه مورې د مخه دې شرمېږم بیشي بیشي مالا کوزدن چا سره وکه زوړ دې کړمه نارې دې لونګي نه جانانه تپوسې مه کوئ مرګارو بلې بلې ماته معلومه ده چې ډېرې بدې شمه نارې دې لونګي نه جانانه باران اسکول د ډاډې راغی چلې چلې زما د یار سره لمد کړه کتابونه نارې دې لونګي نه جانانه خبر سوره کې زه ګورم برو برو چې د جانان غوښې مې شته کو خاورې دینه نارې دې لونګي نه جانانه اسمان کې ستورو غېږې ورکړې مینه مینه ماله بې ننګه جانان لاس نه راکوینه نارې دې لونګي نه جانانه اول دې وې چې رامین شه توره بوره چې درمین شوم بیا دې بند کړه دیدنونه نارې دې لونګي نه جانانه سبا زما واده جوړېږي بچه بچه دا زه مجنون به پاکې فلم جوړومه نارې دې لونګي نه جانانه د مجنون سره موږ خپله مرکه ریکارډ کړله امید لرم چې ستاسو به ډیره زیاته خوښه شي د بل پروګرام د بل شاعر سره به یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضرېږو تر هغې پورې خپل کوربه مزمل مشال له اجازت ورکوئ د الله په امان